اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مشتر سے سلام قبول منظور کے دو کلپ انشاء اللہ تست ملے ویش مشتر سے منے بچو دے رس دا رس پتہ نہیں لگی جی سر ٹیم دے کو موزیگا دا تر تلوشا ہاں تر تو موزیگا ٹیم شو اے موزیگا منزہ تو اس دے نی مویرون چھ خوارش کرا کلا دے اگا اس موی پشتنہ کی موی شتر دے او موی تے وچ کنو دے تو پشتنہ کو بلے زم لیدلے وی نغا او کہ سو خبر مختصر خبر بو کی او سلامون املمون جی چاکڑی آغا بو تو بزاک کا سلامون بگی کا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم وعلیکم السلام زاجی سے وارث خان خبر کو ز ٹول ہوتا پوشوی دو سلام کوم ایمو کلا کوٹی کلان او سلامونی والا چکم دی مو ہونا پندی دی مجھے یو کلی بالکل صحیح او بکی ز الزبرے کے چکم خالق دی ز غو تا پوشوی دو سلام کوم او په اټلی کې چې کوم په موږ خلک یې زغوت لري کې چې دی بمبرې کې چې دی زه ټولو ته توصل کوم دا نن مې د پښې د ورا کور ته راغلې مې غزه کله کله ته پوس کوم او منم ا دغه نې کو دې ان شاء الله تعالی خو دې په خیر او کی او پښې 60 په 60 بووی ان شاء الله کې او دې سره دې ته خیر مو له ټولو پکې شاملو ان شاء الله او خدای دې په خیر مو نه و کی او ان شاء الله تعالی کا خیر وی او شوی او دا مختصر خبر می ز شونواز خټک ته وی کوم او باقی چې کوم نه تاسو یو ګورې شیرې کې او خورشید خان کا په دې موقع باندې وی زو ته دو سلام کوم او شوی هغه سمې پرون خبرې کړي هغه وی چې کړي نکوت ابو دې زون رسوم ها خورشید خان ته دو ارس کوم او زو ته اپیل کوم ریکوست ته کوم ای پور او نکوت ته راو ای پور او پور او کلی مشر ده او دا دوړو کول مشر ده او چې څه قسم خبر وی نو خورشید تیر سوی او اپوږي اپ خبر پاتر اپوږي او پوشه وا تسلیم کی او منم او وا تسلیم کی پوشه اپ خبر اتر مونی پوږي او ان شاء الله پوشه یو څه بیا روان د پاکستان ته سی هغه لسما کی سی پاکستان کې لوی بلډینګ روکو او هغه بول رینګ او ډېر لوی بلډینګ روکو ډېر لوی کور روکو او خدای تعالی به پوشه کور پوشه سر ته ورته ختمي کی ای بجلی کور پاکستان یا ای بجلی دی هر شي پاکستان ټول مکمل کړي ته خیر به پوشه کالا خیر کو او روان دي سي او ډېر شبه نظام دی چې څه قسم خبره مو وي په دلته کې یا په کلی کې او چې څه قسم پوشه خبره تر مو وي نو د سوي دي منم او دا تسلیم کې تسلیم خو یو خبره ته کوم کا بدره اموی شطرون چیو غنا لکه اموی په شطرون کې مکنون هغه چې دی ډیر کوستا مکنون دی چې لون دی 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 هغه نه کوټه تیر شي دا لون دی اټو نه جوړ کوشي نه اموی مکنون ډیر کوستا دی او خورشید زبردست مکنون روان کړي ډیر پیسې په ولګي او نه بوند دی خو دا چاله چې دا ډیرون چې دی نو په دغه ډیرون باندې کو سړی باد لګي کنه چې اوس کا اوس اموی کا بیلمارو شي یا پلونکارو شي ډینګارو شي په دا ډیرون باندې ڈرون بنی ترشی دغه نه کوټه سکو بون روسی گاند بن دغه سمسته چرګو نو دا خبره خو د سام دا او چې په سلا او شی په باندې نو په سلا می سلا بو کو خر سے د زې چا ده نو دا خو ان په نه دی پوښه دوا کې چې کني موش باندې مقدمه او کا موش باندې خرڅ کړي او د اوسیز دی موش ده موش بو ته خره پیسې ورکو چې ساکي خدا زې چې ده ابو ته رب دا دغه بسملو زکه چې دغه کې ډېر ګند بولو ده او دغه کې ډېر بیماری دي لار ده او دغه کې نمیل مار وستل شي او زه مو چیف انسپکټر دی بابو کا زو او مشر دی چیف نو کا و خلک رولي پولیس والا او پولیس والا په دغه لار باندې تیریږي نا به یې چې دو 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 څنګه چاله دو کوم سخوتوب ده او به یې چې دو خلک سخو دي نو بس دوا کوه چې زر نظر پوښوي د پیسلا او شي او بالکل خدای په تعالی پکې پوښ خیر راولي خیر انسپیا چې مو یا خورشید پسې لګای دی او خورشید پسې لګای دی انسپکټر صاحب چې کوم نو اور دې صحیح بنه دام دی او بالکل او رسیدوم کې دی منم منم پوښوي او سید رحمون لوډ دی خدای تعالی پکې پوښوي خیر راولي امين امين ان شاء الله تعالی مو یا جنرال لیر دا دای مو یا جنرال دا یې سپوې په کار ته خوشا پتا او سید رحمون لوډ دی ما مرستا ترکی ته لوډ دی او زو ته دوا سلام کوم او پرونی سبا ټلیفون کړه خو مونږه میشو او سید رحمان ته زه د وسلو کوم اپ استنبول کې ده استنبول کې ده او باقي چې کوم ده سالو رو 15 ورځې د پوره لور ده او خو مشهور بن اعلان ده خو سي او خو چکر خپل وای او ډېر دوستان یې پوښه پنجابیان هم دي او دا مرګري زوت پنجابیان دي کام دي پښتون دي او او دوت بری تسی کلا کوم ده تسی کلا کوم ده تسی نو بس ازړه مولک دي ازړه مولک او زو ته دو سلام کوم په دې موقع باندې او دو او دو انټرویو می زو رته ویر کوم پوښي او تاسو شیر کې تاسو خو مو خبري خوشوي په کناډا کې بالکل په امریکا کې په انډیا کې په افغانستان کې
پارځ کې ګوره او شهرو ته باندې ډېر سلامونه کوي شهرو ته ډېر پښه دوا سلام کوم ډېر شب نه دام ده بالکل ډېر نیک انسان ده او غریبانو نو مرګره ده کوم نو زو ته دوا سلام کوم او راجا خان ته پښه دوا سلام کوم کپ موقع باندې وی او چې څوک څه په هوټل کې کینی نو د ټوړو ته پښه دوا سلام کوم او دې مو دوا سلام چې کوم نو قبول کې او قبول منزور کې پښه او ان شاء الله تعالی کبه مو ته نور څه خبرې لري چې زو به کوم خو دې ته بچیان چې کوم دی نو ا انډیا پاکستان ته نسی دا ویلې نسی هغه بنگلو ته نسی هغه کوټو ته نسی پښوی ا زونن ته ګوتی نسی کې موږ انګریزون نه انګریزون خو دا ګوتا نه نسی کې کازه ده یا ما ته اوسې مو خبره ته سوچو کنه څنګه چې هر شای چې کوټه انګریزه کې ده په کلی کې سدی وتا ته مو ته کلی کې سپیدا وشه مو ته خصو بجلیش نه ته بجلیش مو ته وو نه کې بجلیش نه نه بجلی بجلیش نه ستر مو ته نه وګه بجلیش نه نشتا لیشتا خو پوشوی دیگه ماتی دیر که اینا خواه نو نشتا گیس نا ده گیس هم تا میلوی جی نو نشتا گیس نشتا گیس پاکه که نه که دبی ما بی رخلی تنکی رخلی آشنا خو نور گیس ده نشتا نوی تو کرده چه گیس رخلی نو بیلی اینه لگی نو باس دا بو موشکی خمس رفته بینا درخواست هکه کنه ای موشکی پا ده آتا دی که دولش بینکونه دی بخرطا پیسه بگی پروتی دی گیس نشتا بیزلی نشتا خوراکا سهی نشتا پوشوی موسمی گاڑ وارد ده پوشی سپویی نشتا نو تو مشمون به سیده غزه تا اگه او بسی ترکی تا نسی بیا بسی مراکو تا تو گیس رغل پمزکت که پیپون دی پروته دی خو سوک پسی خوری نکی دا ببینو پوشی سوک پسی مینات نکی نو نو مشیران چشتا کنه لالبوز دا دیشتا نو ها کهی کهی اگه پسی لگه دی لگه دی لالبوز دا شو دا اکم سید شو دا اگه پسی شو اخاشو شزامون پسی ده اگه په ټول پسې لګیا دی کنه خو مشری په کې خوش نشته نه چې تو کلی کې زیمور خلک چې کوم دی او چې آپس یو کوم ځای ته ورسی او سرکوري دفتر ته لوټ شي نو چلو ته لار سبو ټیکي اسو وخت زه کلی درم سوري موري ټول جوړی کړی وي خلا په شکه به مو ته نور څه خبره شي زه بیا وکم و چې کو نه نو موږ مزګر مونږ ته روان یو په خیر به پوښتنه کاله خیر وکړو او وي تاسو به زوینم ان شاء الله ان شاء الله او بوکي زه ټول ته د وسلام کوم ډیر مننه والسلام علیکم خدا حافظ وعلیکم السلام بس تاسو وځه در پسې مزه مو یو تر دې نه ډېر خوږی خوږی خبرې وکړې تاسو ته او دا پوسکا او مختصری خبرې تاسو ته وکړې او دې ته او دو سکای ته ولې مختصری خبرې تاسو ته وکړې او تاسو دې وی چې نیوبل خیال سوته او پیغام دغه دې چې شکه وي او باد نشته او پوښو خپل مونځ او داس کوي خپل خوده یو دی کورونې سپوتې دی ګوره ګور اس څوک د پسې خیرات نه کې دې نه مو یو بلې قبرونو ته لوړ نه کې دوار سپوتې بنا مو یو بلې قبرونو ته لوړ ټول شش خاله پکې پروته دي ټول پوښې ټول ایمو دي عمر افضل دي شو سپړی دي شو ایمو دي تر کور ولا شو دغه پکې پروته دغه شش خاله په قبرونو کې پروته دي شو دي شو نو بدر شو مې ټول تر بدر شو مې شته پکې پروته وا او اسټ کوویل وته خو لوړ یا نه مغه ته به خیر او بدر شو دا پاته نشته چې کلی ته لوړ دی نه نه علي د خولې شو نه کې بیمار دی او چې زما کنه غس کې مې ټیکټ ډوکړې او شخ وستا خو ته خلک لوړ دي نه عبدالرحمن کوي موږ نه لوړ کې کام دي موږ دا شي پور ورو ورو کړی کې ډیر خلک موږ نه لوړ دي دا مې خدای او بش کې پیسې لو الله دې دنیا خو ساتي امين ټول روان سو نمبر تا کتن دغه نمبر تا خو نو دغه نمبر ته چې وګوري نو دغه مطلب چې شک وي او باد به نشتا او کته سي چې نه نګړي دنیا ته ګوره نه پوره کی او دا ما چې ټماټر اسمون ته وغو او شل ته وغو لازم وغو ته وغو په دغه خبر نه دي چې شرکت دې نوس مونږ نه درغله اينه هغه ټیک دي د خو لږ باندې کې ششو اسپاتول نه وروتل نه اسپاتول نه وسره وروتل ها یا غلج باندې کې از ما خراب وو پوښوي او دې مو ټول ته سلامونه په کلی کې او هغه دې ته ټمه د باندې سلام کوي او ټمه خو ته ډېر پوښوي دا سلام کوم او ان شاء الله تعالی واغه ته وی چې تاسو پوښي مو ملکوت کیږي ان شاء الله لږ وخت ته چې ایرپورټ ته پروازې خو چې کوم نه پیلو چې کوم ټلې باندې او خپل کلی ته لوړ دی او هغه مونږ ته شوی دی چې مبارک شي او مبارک شي موږ سره به دې چې خپل باندې دریسالونه دی پوښي موږ په کلی کې نشته ها خبر دا هوټل به بند وي او هوټل بند دی په لور ها هوټل کې هوټل کې په دې اړه کې په کلی کې خوب سبزی مې دی ډیر خلک کې ني نه نه صحیح ده مشهور سره ده هغه خوراکا صحیح ده او مو قتل دي دا څه وځه مو یو دا څه وځو او ان شاء الله زمو به ته پوسو کوم ډیر مننه والسلام علیکم خدا حافظ